السلام علیکم ګرانو دوستانو. نن به زه تاسو ته یو ډېر زبردست او د خوشحالۍ خبر درکړم چې که خیر دغه زیمبابوې او آیرلینډ نه موږ هم نور خلاصیږو، ځکه راتلونکي کې به زه تاسو ته وایم چې افغانستان ډېرو غټو ټیمونو سره به که خیري لوبې ترسره کړي. زه به تاسو ته وایم چې زیمبابوې، آیرلینډ او همدغسې نیدرلینډ سره خو به دوی لوبې ترسره کوي، خو زیاتره لوبې که موږ وګورو یعنې دوی به نن نه وروسته هر یو ټیم سره لوبېږي. په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته یو څو دغسې سیریزونه وښیم چې کنفرم دي، یعنې همدغه کال کې به حتما ترسره کیږي. نو کوم ملګری په چینل کې نوی راځي ټول نه مخکې خو دغه چینل در سره سبسکرایب کړئ. نو په دغه کال 2021 کې خو افغانستان راتلونکی سیریز چې کوم دغه فروری مارچ میاشت کې بل زیمبابوې سره ترسره کوي، چې په دغه کې 2 ټیسټ لوبې دي، 350 اوریزې لوبې دي. نو د زیمبابوې سیریز نه وروسته افغانستان یو بل سیریز هم درلودو چې هغه هندوستان سره و، خو هندوستان بدبختانه ورته ویلي دي چې موږ تاسو سره لوبې نه ترسره کوو په دغه کال کې، خو موږ به تاسو سره په کال 2022 کې حتما 350 اوریزو لوبو سیریز ترسره کوو. و دغه نه وروسته به زه تاسو ته وایم چې کوم کنفرم سیریز د افغانستان به سریلانکا سره په سریلانکا کې لوبیږي، او سریلانکا کې به افغانستان 350 اوریزې لوبې ترسره کړي، 3 اوریزې لوبې ترسره کړي. سریلانکا دغه کنفرم کړی دی، یعنې خپل شیډیول کې اچولی ده. هغې نه وروسته بیا پاکستان سره افغانستان سیریز ترسره کړي، او دغه سیریز پاکستان وایي چې موږ به افغانستان راوړو، پاکستان کې به ورسره د 350 اوریزې لوبو سیریز ترسره کوو. نو د پاکستان سیریز نه وروسته به افغانستان بیا آسټرالیا سره لوبې ترسره کړي، یعنې آسټرالیا سره هم امکان لري 350 اوریزې لوبې او یو ټیسټ لوبه هم افغانستان ورسره ترسره کړي. هغې نه وروسته به زه تاسو ته وایم چې افغانستان بنګلادیش سره هم یو سیریز لري چې په دغه کې هم 350 اوریزې لوبې دي او 3 اوریزې لوبې دي. دغه سیریزونه زه تاسو ته ښیم چې دغه کنفرم دي، یعنې 100% کې به افغانستان دغه سیریزونه ترسره کړي. همدغسې د بنګلادیش سیریز نه وروسته افغانستان بیا نیدرلینډ یو ټیم ده، هغه ضعیفه غوندې ټیم ده، هغوی سره هم افغانستان FTP پروګرام په اساس باندې لوبیږي. نو راتلونکي کې افغانستان ډیرو غټو ټیمونو سره لوبیږي. نه تنها دغه لوبې دي بلکې شروریزه ورلډ کپ هم ده، او همدغسې شروریزه ایشیا کپ کې هم افغانستان که خیر لوبې ترسره کوي. نو نور که خیر آیرلینډ او همدغسې زیمبابوې نه موږ او تاسو خلاصیږو، او نن نه وروسته به افغانستان یعنې هر یو ټیم سره به مضبوطو ټیمونو سره به که خیر سیریزونه ترسره کوي. او د افغانستان لپاره دغه راتلونکي لوبې ډېرې زیاتې مهمې دي. باید افغانستان ورکې زیاتره سیریزونه وګټي چې نړیوال جام کپ ته هم کوالیفای وکړي.